شرازو بسم الله الرحمن الرحیم نن د خیر سمور ټیبل پیجنو ټیبل مو تیر راز یولند د ونه کړه واخو نن براس بیا په ټیبل باندې باندې کارو کو ګورې ټیبل یو لیست یو جدول ته ویل کیږي که چیرته تاسو غواړئ یو لیست یو جدول جوړ کړئ نو دغه د پاتې څخه پیدا کوئ ټیبل څخه ټیبل چې کل تاسو راخلاص کړل تاسو په خپل خوښه باندې خانی ورته انتخابوي معمولا په یو لیست په یو جدول کې موږ تاسو اکثر وخت زیات یا کم خانو ته ضرورت لرو زور دوام چې په پکې ډول هم درې خانی او په مودې ډول هم درو خانو ته چې لرم ضرورت لرم هغه زبر کوم اوس نو په هر خانه کې تاسو کولای شئ په خپل خوښه باندې یو خاص شی ولیکئ مثلا دا زور ته د خانه کې ځنیم لیکم که تاسو غواړئ چې رواني خانه ته ولاړ شئ نو کم بټن وهي د ټیپ بټن کم بټن وهو ټیپ نو نیم راځم پسې د نیم څخه ورسته راځم ورته وایم چې لاس نیم اضافه کړم بیا ټیپ بټن وهم رواني خانه ته ولاړ شئ او بیا راځم کلاس اضافه کوم بیا ټیپ بټن وهم ورته وایم چې نیم احمد او لاس نیم احمدی او ټیپ بٹن چې زه وهم ته چې کلاس ورډ نو موږ سره روان خالد زو کم بٹن وو ټیپ بیا راځم بل نو میزه پکوم ورته وایم چې واحد لاس نیم افغان او کلاس ورته وایم چې شي اکسل نو موږ خپل جدول مکمل سره کم کړی ډک کړی په دې جدول کې د غهر خانې ته په موږ سل وایو چې ورته وایو سل ګور دا نیم چې پکښ کړو دی وخانه چار کونجه دې ته سل وای دا یو سل دی دا بل سل دی دا بل سل دی دا غره کم دا بل سل تقریبا مشتاز دلته سونه سلون لرو نه سل لرو او کچیر دا غسلون دا سپ مول دی وسره یو ځای یو قطار په مدره وسلون دته بیا یو کالم وای چې شو دا وای یو کالم ته سی او ال یو ام ان کالم او کچیر دا غسلون په اوپو کې دا وسره یو ځای دته بیا ور را وای چې شو دا وای را قطار ته وای ار او دبليو را نو دا چې سول یو ور راسول نو موږ تاسو اوس وایو چې په دې ټیبل کې موږ درې کالمون لرو او څو راګان لرو درې راګان لرو ځکه موږ ویل چې یو کتار راګان په پکې ډول ته یو کتار سلون ته یو راول کیږي په پکې ډول یو یو کتار راګان سلونه یو راور ته وای او په موږ ډول یو کتار سلون ته یو کالم وای دا یو کالم سو دا بل کالم سو دا بل کالم سو نو هر سل به یو خانه ده دا هر خانه د یو سل په نامه سمېږي ان شاء الله سره مخلصو پو پو کټاول چې سلون سره ځای سره او کپ مودره وسلون سره ځای سره کلم جوړي اوس دلته ګوري تاسو نو بیا تاسو نه وایي چې مثال زدون خانې انتخابون پو پو کټاول په مودره نو تاسو اسانه سره وایي چې ما څو یو را انتخاب کړی او څو کلم انتخاب کړی دي اته کلم انتخاب کړی دي یو را انتخاب کړی او دغه رقم ورته وایم چې څلور راګان انتخاب کړی څو کلمونه اته کلمونه چې هغه انتخاب کړی دي کلیک ور باندې وکړي نو په هغه اندازه به تاسو ته یو ټیبل یو جدول به سره کم سي جوړ بس سر ان شاء الله خلاصو دا هغه څه خراب ورسته پسه نو زموږ زدا سوال چې راګان شته ول کیږي او کلم شته ول کیږي نو تاسو هغه راګان چې خوښ مې هغه کلم نه استفاده کوي اوس بل ته بل خبرم ستا زما مخ کې هدف وو چې زه درې راګان او درې کلم نه سرګم خو زما نور راګان ته هم ضرورت پیدا سو نو کچیر تاسو په اخر سر کې ولاړی یاست راځي ټیپ بٹن وهي مشه ول ټیپ مژ روان نیو سلته بیاي روان سلته نو ټیپ بٹن تاسو کچیر را نه ونه د اوتوماتیک بل را هم جوړي که په اخر سر کې مش ولاړو او ټیپ بٹن وو کبل را نه و نو مش چش کی یو نوې را هم سره کم کیره ته جوړي دا غره رقم تاسو بیا د مور کوي ګورځ بیا په اخر سر کې ولاړ نو مش اخر سر دی مخ کې بل سلسته نست کزه ټیپ بٹن وو اوتوماتیک نوې را جوړه سول او په غره کې به تاسو کولای شئ چې نوې ائټمونه سره کم کړئ اضافه داغه څخه راورسته موږ راځو انسرټ ټیبل ته ګور دلته موږ تاسو په خپل خوښه باندې د راګانو د کلمونو اندازه ورته انتخابول انسرټ ټیبل کې بیا هم هم د شکل سره کار کوي خو دلته ګور یو څه محدود کلمونه یو څه محدود راګانې وي خو دلته به تاسو کولای په خپل خوښه باندې انتخاب کړئ زور ته وایم چې دیش دنه کلمونه او 200 دنه راګانې سره نو دلته به کچیر موږ ګورو اوتوماتیک دیش کلمه او څو راګانې 200 دنه راګانې سره وکړلې زپا کړی هغه نو ډیر سپې بنیس تقریبا دا دی 15 سپې ځای نیول نو 200 را غانې زپاسول او څو کلمونه زپاسول دیش کلمونه کچیر ز ساده تل دراسي په ساده ډول تاسو دیش کلمونه تر لاس کلمونه بلان انتخاب ولای تر اتر غان ولا بن سین انتخاب ولای نو از به تاسو سره نظر انتخاب ولای سي ان شاء الله سره مخلصو نو تاسو راځي په خپل خوښ د کلمونو درکان ته دا ته وایس نه سټ کلم راځي نمبر اف کلم زاو نمبر اف فراز ار ټو پټ بیهیویر دا کم کالم کم راګان چې موږ سره ټوو د دې پرخوالې چونی نو درې انتخاب لري یا به موږ اول انتخاب وو یا به دوهم انتخاب وو درې دا کم بٹن کوم ولې دته اپشن بٹن وای شو دا وای اپشن اپشن بٹن په دې معنی چې رادیو بٹن هم ورته وای خو د موږ تاسو اپشن بٹن ته وای چې موږ انتخابونه راکې په دا هر څو انتخاب کې راکړو په هغه کې به تاسو یو انتخاب یان ټول نس انتخاب ولې آزاد نس انتخاب ولې
نو موږ باید اپشن انتخابو یا به د اپشن انتخابو یا به د اپشن انتخابو نو په دې لومړی اپشن کې راته وایي فکسډ کالم ویت هر کالم دې معلوم اندازه ودرې څونه اندازه ورته هم چې هر کالم دې 0.5 انچي څو انچي 0.5 نو 5 کالمونه او دوه راګانې هر کالم 0.5 انچه یعنی نیم نیم انچ سو هر کالم څونه اندازه راغلی نیم انچ اندازه راغلی یا ورته وایم چې انسرټ ټیبل ورته وایم چې 5 کالم دوه راګانې ورته وایم چې هر کالم دې 2.2 انچي اوس هر کالم څو انچ راغلی 2.2 انچ راغلی تاسو کولی شئ په خپله خوښه اندازه ورته انتخاب کړئ چې د کالمونو اندازه څونه بل وایي آرټیفیټ کانټینټس 5 کالم دي او دوه راګانې کانټینټس هغه متن هغه موضوعګانې چې په اصل کې لیکل کېږي هغه ته کانټینټس وایي نو آرټیفیټ کانټینټس په اوتوماتیک ډول د کانټینټس د لیکنې په نظر راځي تاسو د سلون اندازه ډېر کوچنی جوړي بیا که چېرته تاسو راځي په دې کار څون لیکنه لیکي اوتوماتیک د لیکنې په نظر سره سله اوتوماتیک غوونه غټیږي چار څون تاسو لیکنه لیکل هغه اندازه تاسو هغه دغه سره کم کیږي اضافه کیږي سم خلاصو دا په هغه صورت کې کله چې موږ تاسو راسو انسرټ ټیبل انسرټ کوو او بیا ورته وایي چې د لیک د کالمونو پراخوالی دی آرټیفیټ کانټینټس راځي یعنی کانټینټس د متن په اندازه دی راځي او آرټیفیټ ونډو ونډو دا لیکنې اندازې ته ویل کېږي د سپې خوا څخه د رستې خوا پر سپې کې موږ څنګه لیکنه کولای شو دا اندازه ته د ونډو اندازه وایي مثال زموږ د سپې اندازه نو آرټیفیټ ونډو پر صفحه باندې منظم راځي یعنی صفحه که غټه وه غونډې غټ راځي او کارتونه کوچنۍ وه غونډې کوچنۍ راځي یعنی سپې دې ګوري صفحه چار څو اندازه وه نو تاسو ګورئ سپې کې د بې ځای پر موږ ځای لرو د لیکنې لپاره نو د ټیبل پراخوالی هم تر هماغه ځای پورې راځي سر مشه له خلاصو 5 کالمه او دوه راګانې داغه څخه وروسته پسې راځو اخر شیل ته پاتې شو ریمبر ډایمنشنز پر نیو ټیبل ریمبر په یاد ولر ډایمنشنز اندازې پر نیو ټیبل نیو ټیبل نه پاتې ډایمنشنز ټیبل کې اندازه ته ویل ګوري زما یو ټیبل ډیر پکاري شي چې درې کالم ولري او شل راګانی ولري دا هر وخت زما پکاري شي په ورځ کې مشل واري پکاري شي نو زه راځم دا انسرټ کوم یو واري انسرټ کې یو واري بیا پکار شو نو زه هر واري تر راځم انسرټ ته بیا راځم دلته درې لیکم او دلته شل لیکم نو دا څه تکلیف دی نظر ته وایم دا اندازه چې ما انسرټ کړ د بل وخت لپاره په یاد لرم نو بل وخت چې موږ انسرټ ټیبل خلاص کوو بل وخت پر کوم اندازه باندې ولاړ وي پر درې او شل باندې نو مې بل ډایمنشن پر نیو ټیبل که زه بل وخت نیو ټیبل انسرټ کوم دا کومه اندازه چې اوس مدا کړ دا د بل وخت لپاره په یاد لرم اوس هر وخت پر څو باندې ولاړ یم پر درې او شل باندې سم شل خلاص دا هغه څخه راوړسته پسې ډرا ټیبل ډرا معنا رسمول ډرا ټیبل پنسل پلاستر کې بس په خپل خوښه باندې راځي دلته ورته وایم چې د داس یو غټ سیل انسرټ سی په دې کې ورته وایم چې په دې مابینز باندې بیا بل داس یو را انسرټ سی ورته وایم چې په دې ځای باندې بل داس کالم ترې می انسرټ سی دا دې ورته وایم چې په مابینز باندې بیا داس وویشل سی په خپل خوښه باندې بس داس ټیبل رسموي هر خانه چې تاسو غوړې رقم شو غوړې غره کوم رسمول سی نو ډرا ټیبل تاسو په خپل خوښه باندې یو ټیبل د پنسل په مرسته باندې رسمول سی تاسو په خپل خوښه باندې پنسل درکې د پنسل په مرسته باندې تاسو کولای سی په اسانۍ سره یو جدول یا یو ټیبل سره کوم کې رسم کې هر څنګه چې تاسو خوښ په غاره شکل باندې کولای شئ یو ټیبل کې ودا کولای شئ هر ځای کې بل ټیبل په هغه کې تاسو کولای شئ مثال زه درځم په دې ټیبل کې مرزم مثال یو بل د غره کم سینې زده کوم د استکول د پاره به جلا کړو سر مې شل خلاصو نو ډرا ټیبل تاسو کولای شئ په خپل خوښه باندې یو ټیبل سره وکړئ رسم کې د پکول د پاره مرش پلی اوټ کې د غلرو د اریز په نام سره اوټ منو کې اریز انتخاب کړئ نو اریزر دلال به مشتاس کولای شئ ځنې راګان یا ځنې کالمونه یا ځنې بارډرونه چې په کوم لمنځ یو سو هغه به ان شاء الله مشتاس کرا کړئ سره روان کې میچ لوي ته دې ته مخ کم پرستان نه سبق شي نو دا د چشي جوړول د ټیبل رسمول او د ټیبل جوړول بل ته وایي چې کنورټ ټیکست ټو ټیبل لیکنه و چشته واړوم ټیبل ته واړو دته په تاسو څنګه کار کوي تاسو بس دا لیکنه مثال زه یو ټیبل جوړوم خو ما ته د کالمونو درګان اندازې نرمل مې څو کالمونو څو راګان لري نو زه راځم اول هغه لیکنه لیکم بیا هغه لیکنه اوتوماتیک ټیبل ته واړو نو دا تاسو یو کار کوي معمولا راج مور جلا کو په انټر سره جلا کو بچ سره جلا کو په انټر سره او کالم مور تاسو په چې سره جلا کو هغه نه معلوم نه ده تاسو کولای شئ پاسلا وکړو تاسو کولای شئ منفی علامه وکړو تاسو کولای شئ جمع علامه وکړو هر څه تاسو غوړي کولای شئ د مثال په ډول زما یو کالم پکار د نیم په نام سره نه سره نیم دوهم کالم جوړوم نو دوهم کالم چې تاسو جوړوي نو تاسو به یو خاص علامه کاروي زره زما د ضرب علامه کارو کومه علامه کارو ضرب نه ورته چې بل کالم زما پکار دی د لاست نیم په نام سره نه سره لاست نیم بل کالم هم پکار دی د نمبر په نام سره بل کلم پکار دي د سلری په نامه سره نو دای وره مکمل اصل نیم کالم لاس نیم کالم آی ڈی کالم سلری کالم اوس بل راین سټ کوم رمش په چیزه جلا کو په انټر سره انټر وهم ورته وانچ په اول راکی احمد نو کالم ز جلا کوم کمال ملکم داغه دستوریا د زر بل ملکم لاس نیم ورته وامه چې احمدی داغه رقم آی ڈی ورته وامه چې دای ڈی نمبر دی او داغه رقم سلری ورته وامه چې 1500 بل راین سټ کوم ورته وامه چې خان
تخلص او توام نو تخلص زجل اقوام نو باب سجل اقوام بس تول لمسر او توام تخلص تلیکام او توام چ عمره او اجنبار تلیکام دا او سندر توام چ پرزراو نس ان شاء الله سم خلاص اوس نو تاس بچنګ کار کوي لیکنه چې مکل ولیکل اوس ما خو مخ کې ماته درګان د کلمت د نه ملمدي ما غو بس لیکنه ولیکل بده تب سره نو لیکنه سند خو مر توام چ کنورت ټیکست ټو ټیبل دا غزموج لیکنه چشته واړو ټیبل ته واړو نو تاس توای چی اغه ټو پټ بیهیویر نمبر اف کالمز هغه څخه تیریږي ځکه هغه مخکې مخکې پرنسپل ټیبل کې ویلو دا هغه سمرت لپاره وزنی موضوع ده تاسو لیکنه په 25 جلا کړل په پاراګرافونو سره یعنی په انټر سره په کاما سره په ټیپ سره په اذر موږ 25 جلا کړل اذرس په اذرس کې بچو سره ویلو کوم اغه علامه موږ په کومه لمه سره ضرب علامه د ستوري لمه سره جلا کړو نو کچې تاسو په کاما جلا کړل کمارت انتخاب وي کم په ټیپ جلا کړل ټیپ ور انتخاب وي کمپیوټر جلا کړو انټر انتخاب وي نو کې کې نو تاسو ګوري اوتوماتیک بد ستوري علامه ایسته کې د ستوري علامه پر ځای باندې مرچ شي شي حساب کې یو یو ټیب کالم به حساب کې نو دل د ستوري علامه ول ته کالم حساب دل د ستوري علامه ول ته کالم دل د ستوري علامه ول ته سر کم حساب تاسو کالم حساب تاسو دا غت خر اورسته یو بل مثال به هم زرته دا به زبته راولم یو بل مثال به هم زرته شری سر مشر سره بخلاصي د مثال بڑا بل ټیبل ز جوړو ما د آی ډی په نام سره یا په اصلاح باندې اول د نمبر په نام سره پرزنت اور کما کرم چې کرم کما بل کالم په کار دی په اصلاح باندې د نیم په نام سره کما بل کالم په کار دی مثال د ایج عمر په نام سره بل کالم په کار دی ډی او بی په نام سره او بل کالم په کار دی په اصلاح باندې ادرس په نام سره راګانې ز پکوم نمبر ته هم چې اول کما نیم نو نمونه مو 25 جلا کو په کما سره کالمونه ته جوړ تا وایم چې 14 کال او د دې دبر تا وایم چې 2000 او څو شپاش څو 2000 شپاش او دا غس خروست ادرس ورته وایم چې ډیسټریکټ 4 چلر منه دوه راګانې مزه پکړلې او څو کالمونه څول یو دوه درې څلور پنځه نو راځم انسرټ کی ورته وایم ټیبل انسرټ کا کنورټ ټیکست ټیبل نو موږ 25 دا ورچل کړی په کومه سره دلته همر دې انتخاب راځي کولای سلته ورته انتخاب کړي دا پاکي پر ځای باندې کومه ولي دلته کولای سي خو کومل ته موږ لرو نظر نه چلته ولي نظر دې انتخاب وکړي تاسو ګورئ اوتوماتیک باغه موږ په 25 باندې واړی په ټیبل باندې بوړ نو په هر څه تاسو لا کول من په علامه مثبت علامه هر سم بولتاس کولای بل پر کوم مشکل نشته په انټر سره بیا راګان جلا کو کله مونه په خاص سم بول سره په انټر سره بیا راګان جلا دا غږ خبرو سره پسې انسرټ کی مایکروسافټ ایکسل باندې مایکروسافټ ورډ خبرو سره انشاء الله مشوا یو اوس بده سر دونه ځکو د ایکسل سپریډشیټ په مرسته باندې تاسو کولای شئ د مایکروسافټ ایکسل یو ورک انسرټ کی مایکروسافټ ایکسل یو ورک تاسو غواړئ ځکه نو ایکسل سپریډشیټ باندې کلیک کو کله چې پر دا باندې کلیک وکړو نو اوتوماتیک د ایکسل یو پروګرام سره خلاصي په کې تاسو خپل خوښه لیکنه ولیکي هر ډول لیکنه تاسو کولای شئ چې ولیکي نو ایکسل ورکه به معمولا د ټیبل په شکل جوړه چې په شکل جوړه ټیبل په کې تاسو خپل خوښه باندې لیکنه سبا کوي تر لیکي هغه ټول لیکنه چې خلاص کړل د باندې کلیک کوي نو اوتوماتیک هغه تاسو د ټیبل په شکل باندې ته اضافه شي نو مایکروسافټ ایکسل سپریډشیټ د مایکروسافټ ایکسل یو ورکه سره کم کم اضافه سره کوم شاله خلاص او دا غږ خبر وسته کوئک ټیبلز کې به تاسو ځنې جوړ سوي ټیبلونه لري که تاسو غواړئ دغه جوړ سوي ټیبلونه څخه استفاده وکړئ د 56 کې تاسو ځکه کوئک ټیبلز مختلف جوړ سوي ټیبلونه مثال دا جنتری د پاره یو ټیبل جوړ د مې میاشتې لپاره نو دا ټیبل ګور مخکې لمخې جوړ نو موږ تاسو لڅپو کې اضافه مو د مې د میاشتې جنتری بل څه وکړل اضافه وکړ په دې کې نو بیا غلي کنه په خپل خوښه باندې اضافه کول زکه دا موږ داسو لیکنه په خپل خوښه باندې اضافه کوم مثال د ټیوزې پر ځای باندې زړه زما سره ډلې هیڅ مشکل نشته هغه تاسو انتخاب کړئ او پر هغه ځای باندې په خپل خوښه باندې لیکنه ولي کوم څه نستا رابسو د ټیبل ډیزاین مینیو ته شرایطو د دی یو ډیزاین او لی اوټ مینیو هم لري پر دغه باندې بل مړی کارو کوڅه کده ډیزاین په موږ دا کو د لی اوټ د شکل تغیر ول موږ دا کو چې څنګه موږ تاسو د ټیبل په ډیزاین کې یا په لی اوټ تغیر تر وصله سو نو دا یو ټیبل زلره ما پر دې ټیبل باندې زرا ځما لمړی په ډیزاین مینیو تر ځو غوري دا هر وخت غوري کزه ټیبل څخه باندې ودرې چې ما اوتوماتیک ورکیږي نه ډیزاین مینیو سره نه اوټ مینیو سره کزه څنګه ټیبل کې ودرې چې اوتوماتیک د ټیبل ټولز په نام سره د ډیزاین او د لی اوټ په نام سره مرسته دی مینیو غان پیدا شي نو موږ تاسو لمړی په ډیزاین مینیو کې اوسه کار کوو د ډیزاین په مرسته باندې تاسو کولای شئ په خپل خوښه باندې ټیبل په ډیزاین کې تغیرات راولئ لمړی په دې کې ټیبل سره نه دی ټیبل سره څنګه شروع کوو تاسو ټیبل ته کوم ډول سټایل ورکوئ هر څل تاسو انتخاب کړئ زموږ ټیبل په اوتوماتیک ډول هغه سټایل ورکوي مختلف سټایل نشته هر څل تاسو غواړئ هغه دلې ورته انتخاب وي دا سټایل زه غواړم دا سټایل غواړم دا سټایل غواړم هر څل تاسو انتخاب کړئ زموږ ټیبل به هغه رقم سټایل ورکوي اوس نو دا ټیبل چې موږ کړ ډیزاین انتخاب کړئ په دې کې دا په ځینې سټایلونو کې دا ستاسو په ځینې کې نشته مثال په دې سټایل کې دا پرمټ مشته غیره ولا ځینې او ځینې بیا نو څه غیره ولا کزه راسم ټیبل ته اوسه اندازا زیاته ورکم چې شرط معلوم سي یل څه به ورس کوم ټیبل
ٹیبل ته چې موږ مخکې ځو کوم بٹن وو ټی بٹن وو نو راګان به زپس هډر را هډر را اول را راخو مش پیژن چې یو کتار سلنده په پوکې راول کېږي هغه اول را ته ویل کېږي چې انوانونه پکښ لیکل شوی نو هډر را غواړي کنه غواړي چې کومه کوڅه دېستا او که ځنيسته کو بیا نسته یعنی دلته هدف ځان چې مکمل ورکی دا یو خاص ډیزاین ورکی یو خاص فرمټ ورکی تاسو ګور هډر اوس مشته نه منځ کوم انوانونه راځي او که ټیک مارک ورکم برشه ثابت تر منځ دا انوانونه ته بار غره بل ټوټل را ته ټوټل د پر معمول کزه د وسل ټوټل لیکم د ټیبل ټوټل لیکم دا غره پر جلا را جوړ سی کنه ټیک مارک ورک ګوري اخیری را ټوټل را یی جنس تکو بینډ راز یو را ته یو را کبرنګ ورکی دبل را ته بل کنه تاسو ګور یو را تیز رنگ ور بل خام دی دا بینډ راز دا هر را جلا جلا رنگ ودری کیا ټیک مارک ورک لري کی جنس تکو نه بیا ټوله یو ډول رنگ فرست کالم اول کالم جلا فارمټ جلا ډیزاین ولري کنه ټیک مارک ورک لري او کی جنس تکو بیا نه لري لاست کالم اخری کالم جلا فارمټ جلا ډیزاین ولري کنه ټیک مارک ورک لري او کی جنس تکو بیا نه لري او بینډ کالمز یو کالم یو رنگ او بل کالم بل رنگ ودری کیا لکه بینډ راز سیمو دی هماغه شې دي نو که ټیک مارک ورک لري او کی ټیک مارک ورک نه کی ور بیا نه لري او ډیزاین نو کوم ول چې تاسو د خپل ټیبل د لپاره کم ډول ډیزاین کم ډول فارمټ تاسو غواړي دا دې ځبه کوو دا هغه څه راوړسته پسې شیټینګ شیټینګ کساس پات موږ په هم منی کې یو څه ویلې یو څه بیا پرې شوې اته مې ورو شیټینګ په برسته موږ کولای شو یو پاراګراف شاته شي ورکو رنگ ور نو اوس موږ شیټینګ غادي پسند ډول سرز دکو د شیټینګ په برسته باندې تاسو کچری یو سر کې ولاړ ساغه سر رنگ ور د مثال په ډول زه په دې سر کې ولاړم غواړم ته رنگ ور نو لازم کم رنگ ورکو تاسو کولای شئ مختلف رنگونه انتخاب کړئ زموږ انتخاب سوي سل به هماغه کم رنگ واخلي یا تاسو کولای شئ مختلف سلونه انتخاب کړئ مثال د هډر راټول سلونه انتخاب ومه ورته وامه چې دته همداسې تیز نسواري رنگ یا په اسلام باندې خړ رنگ ور نو هر رنگ تاسو غواړئ هماغه رنگ ورکول کیږي سر مشه الله خلاص دا غت خره ورسته پسې په اسلام باندې زرا زم ورته وامه چې دا غت ویراګان ورته وامه چې د چش ورکه جلا رنگ ور همداسې رنگ سبا کوم ورته انتخاب ور نو دې دوړ اگر څه سلنچ باندې انتخاب کړی هغه ته بلنګ ورکوس یا دې طریقه تاسو کوي او بیا هم راځي د دې طریقه وي راځي د ځامیو ته شیډنګ اما هغه شی تاسو خلاص اس بیل پر کم ته نه لري نو درنه پرم نمبر بس څه بعد اخر به ان شاء الله د بورډرز د بورډر تغیرول چې موږ په همینه کې څه پریښو او لی اوټ به هم ان شاء الله څه کوو و به وای کم پرسته خوشاله سبق شي اذن د پرم نمبر بس